په اچین ولسوالۍ کې د جګړو له کبله د بې ځای شو زیانمنو کورنیو سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته وشوه. دغه مرسته د المواسات خیریه ټولنې په کور دننه او بهر میشتو هیوادوالو په مالي مرسته برابره کړې وه چې خوراکي او غیر خوراکي توکي پکې شامل وو. المواسات خیریه ټولنې دا ځل د خپلو ژمنیو مرستو په تسلسل کې نن ورځ لله الحمد اچین ولسوالۍ ته مرسته راوله. تاسو ګورئ دلته په سل کورنۍ باندې هغه کورنۍ چې هغه د چا خبر نه په اسمان سیوری لري او نه په ځمکه سیوری لري، دغسې خلکو ته دا مرسته دلته ورسېدله. او په دې ژمنۍ مرسته کې یو کمپله پکې وه، غوړي پکې وه، همدا ډول وچ ترکاري دا پکې وه، لوبیا دوه قسمه دال او چای همداسې بورا وریجې دا شیان پکې شامل وو. ژمنی لباس پکې وه، البته د هرې کورنۍ دپاره لس لس بنینونه او جمپرونه دا شیان پکې شامل وو، د وړو توړه پکې وه. المواسات خیریه ټولنې مسؤلین وایي په پام کې لري چې د ننګرهار ولایت په یو شمېر نورو ولسوالۍ کې هم بې ځای شو کورنیو سره خپلې مرستې وکړي. دوامدار ډول باندې مرستې کوو. په همدغه ژمي کې موږ چې دا کوم مرستې کړي، انشاءالله څلور نیم سوه کورنۍ اغمنو کورنۍ ته به انشاء الله دا مرستې توضیح کوو. نو دوه سوه کورنۍ ته هم توضیح کړي، انشاءالله دوه نیم سوه کورنۍ پاتې هغوی ته هم په نور مختلفو ولسوالیو کې په کونړ ولایت کې البته په همدا ډول په شیرزاد کې هم توضیح کړي. نن ورځ په اچین کې وه، انشاءالله په نږدې ورځو کې به نورو هغه ولسوالیو ته چې هلته اغمن خلک اوسېږي انشاءالله هغې ته هم د خپلو مرستو لګوو. دغه مرستې چې زموږ هغه شتمن هېوادوال او شتمنونه چې په خارج کې اوسېږي او د هېواد په داخل کې اوسېږي، د هغوی د مرستو صدقاتو په نتیجه کې الحمدلله دغه مرستې موږ برابرې کړي دي. په همدې حال کې د اچین ولسوالۍ جګړه ځپلې له دوی سره د شو مرستو له امله خوښې ښیي او له شتمنو هېوادوالو غواړي چې د بېوزلو او جګړه ځپلو کورنیو سره د خپلې مرستې وکړي. ولا صاحب دغه دغه ته ډېر ضرورت لري، ژمي سامان ډېر ضرورت لري، بېخي واړی دی. داسې اتاک نیم جوړ پاتې شوی، پکې را شو څه وران شوي چې جوړ پاتې شوي سر پور درنه کړی صاحب، خو دا ژمي توک ته ډېر ضرورت لري. اوس څوک مونږ د دغه لومبۍ مرسته همدا او دغه چې مونږ له راکړي خالق د ډېره ابادي خوشحالي وله ورکا، او مونږ سره چې څوک مرسته کا خالق د خوشحاله او اباده لري. او زه ډېره په دې خوشحاله یم، زما ډېر ټیم په تېرهږي او کولک مې په تېرهږي. زه په خوشحاله ځکه یم چې زما د بچو بېګاله رزق پیدا شو. ما نن پنځمه ورځ ده زما دوه خپله ماړۍ نه وه خوړلې، دې بچو له وچه ماړۍ نن سبا مې خوړ چې وچه دغسې ترکره را مات کړه او وم خوړه وم سزاد دی چې حکومت کې چېرته زما هغه روانه شي کار روان شي. اچین د ننګرهار له لرې پرتو ولسوالۍ سره یوه ولسوالۍ ده چې په دې وروستیو کې ځای میشتو د افغان ځواکونو او داعش ډلې ترمنځ نښتو له کبله ستر زیانونه لیدلي، مینې ړنګې شوي او په ډېر بد وضعیت کې د ژوند شپې ورځې سبا کوي. مسعود ربزی، شرق تلویزیون، د ننګرهار اچین ولسوالۍ.